بريد. بسم الله الرحمن الرحيم دا مخ مونږ د سپینګل سر دویم ډنډې ته راوختو او دا یو ډېره لویه غټه ډنډه ده په هر طرف تاسو کتلی شئ ډېره زیاته غټه ډنډه زمونږ دا دوه مرګري راغلي دا بیخي خراب دي وري د یو تبه ده خو یو تړی شي د ایسا خان دی دی هم راورسېدو دله صرف یخ کېږي نور دی سټ دی ترجاز دا کوم ډول نه دا سپینګل سر سپینګل سر پنځله زره او سل پټو چتا او سل پټو چتا او دا ډیر زیاته خپل غټه ډنده دا او دا کته ګوره دا د اگست میاشت تقریبا 19 اگست ته 19 اگست ته او ور را لګ ګلګر کې چاچا پیر موسم ته لیدې شي او چاچا پیر تاسو د تنگ دم میچو کې لیدې شي څنګه ته ونه سا کیمرامن کو د کیمرې په ستر غلا وخی ته دې کیټو کار ته ونه سا موسم خراب ته مون کوشش کو چې خپل دا ټریک دل ته کمپلیټ کو او واپس شو مشکلات پر دې جوړې کې په خوازو کیمرامن خو ډیر دی کې مرګ دی اپ کې ټاپونه دي درس زخم چې ودی دن مې دز وخت را ډیر ډیر ستوري کړی بس په ځان شو بس لوې دی دا جا جا یو په